السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حامد ومسلم وبعد، يا محترم رور، يا ديواني مسألة راوڑي، ديوان دفتر توي او دا دفاتر والا مسألة دا خو ناس تا واري و پا دي باني وگود بحث خواري. خو برحال منگ بخپل کوشش ہو کو خلاصا غنده بدرتا بکی بیان کو، سو اصول بدرتا بیان کو، یا دری یا زمین کی اقسام بدرتا بیان کو، یا چلور بس بیا بخپل دغه وکي. نو بس منگ با کوشش ہو کو پختنو خبره چی سمندر برت کوزه کی را بند کو، د الله په تو مدد او توفیق. جناب علی په دی دیوانی مسأله کې یاد د زمکو په مسأله کې یو دری اصول دی. اولنۍ اصل دا دی د ازده کزان سره یاد کا، چې کلم سړی د یوې زمکی مالک کیږي د هغې دپاره بعضی اسباب او ذرایع دی، بغیر د دینه د هغې نشي مالک دی. اوله ذریعه بیعه ده، دی به دا ثابتوي چې دا منګه اخیشتي او د فلانی نه مخیشتي. دوی محبه ده، دا فلان کی مونږ ته په تحفه کې را کړې. دریم خلافت ته جانشینی چې ورته وایي، دا ما ته د مشرانو نه دغه رنګې را پاتې ده. نو هغه د مشرانو نه راته را پاتې ده، یا خو په ورثه او میراث کې پاتې ده، یعنی د هغوی ملکیت شخصي و بیع یا هبه وه، خو ما ته په میراث کې پاتې ده، یا احراز دی زمونږ هغه چراګا وه او مونږ را ځان سره را ځمکې سره را ضم کړي یو ځای کړی ده، یا احیاء المواد دی، یا احیا. احیا دا ده چې دا د بې مالک ځمکه وه او مونږ را ژوندۍ کړه، یعنی مونږ وکرله او وامړوله او برابر هم کړه. نو دا هغه اسباب دي چې د ځمکې دپاره د ملکیت شخصي سبب ګرځي، یعنی دا بیا ستا ملکیت شخصي کې راغله، دا په جهان کې یو څوک تا نه نشي اخیستی، نه در نه حکومت اخیستی شي، نه در نه پولیس اخیستی شي، نه ولس، دا بیا ستا شو. صحیح شو. دویم نمبر اصل زده کړه چې ځمکې په څلور قسمه دي. ځمکې یو اراضی شخصیت دی، اراضی شخصیت دی ته وایي چې هغه سړی پکې خپل ملکیت ثابت کړي چې دا زما نیکت اخیشتی وه، یا زمونږ چراګا وه، یا مطلب مونږ را ژوندۍ کړې ده، او یا دا دی. نو دا یو اراضی شخصیت دی. دویم نمبر کې اراضی مواد دی. اراضی مواد دا دی چې دا شرعاً څوک مالک نه وي، غیر آباد ځمکه وي او مالک معلوم نه وي، نو هغه چې حکومت ته اجازت د واخلی او غزان ته آباده کې بس دام ستاز مکه شو. دا دوه قسمه ځمکې شوې. دریم نمبر کې ارادی د غدی مباحه دي. ارادی مباحه دا ده چې مثلا هغې ته شاملات وایي، یو کلی ده، یو قبیله ده، په یو ځای کې پراته دي، او هغې ته مخې ته یوه ډاګه ده، یا د هغوی چراګا ده، او یا د دې ځمکو ابتدا ده، یو شی دی مڼه، تاسو نور ورباندې پوه شئ. خلک ورته للمه وایي، دا لاندې وایي زمونږ دغه ده او دا پاس هم للمه ده، او څوک ورته شاملات وایي. دا درې قسمه شو. څلورم نمبر کې اراضی سلطانیه دي. اراضی سلطانیه دا دی چې هغه د حکومت سرکاري ځمکې وي، د وخت حاکم سره پاتې وي او ورسره وي، هغه به بیا د حکومت خپل اختیار دی چې په څه ترتیب سره چاته ورکوي او که څه شی پې کوي. نو دا دویم اصل شو چې ځمکې دا څلور قسمه ځمکې دي. دریم نمبر اصل دا زده کا چې په کاغذ کې یا په سند کې چا پسې د یو ځمکې نوم راووته، په دې دا ځمکه د ده کېږي نه، دا خو به کېدی شي د مالک د نیکه به ورباندې خرڅه کړي وي، او دی به اوس د نیکه هغه انتقال به ځان پسې راوړی، یا بیا هغه د نیکه سند ځان سره راوړی چې دا زما د نیکه ځمکه ده. نه، بلکې د ځمکې دپاره قبضه ضروري ده. قبضه او قبضه کم از کم دا ده چې درې کاله مخکېنۍ قبضه وي، د یو چا سره چې د درېو کالو مخکېنۍ قبضه وي، بس دا قبضه د ده دپاره کافي ده. اول قدم یترکو علی قدمه، دا د فقه ډېره زیاته مشهوره مسله ده. نو تاسو خو اوس د کلونو خبرې کوئ، نو که چېرته دغه ځمکه چې کومه ستاسو ده، دا ستاسو شخصي ځمکه وي، یعنی تاسو د دې یو درې شیان دغه کې ثابت کړی شئ، داسې ثابت کړئ چې دا یا زمونږ بیع والا ځمکه ده اخیشتیم ده، یا هبه کې مونږ ته راکړی شوې ده، او یا دا ده چې دا احراز دی، او یا دا دی چې دا دغه دی دا څه ورته وایي د احیا ده، لکه مونږ را ژوندۍ کړې ده. په دې خبرې سر خلاص شو. نو دغسې یو شی که تاسو چیرته ثابت کړئ، نو بالکل دا ځمکه بیا ستاسو ده. خو که تاسو صرف تحجیر کړی او تحجیر بل شی دی، ګور هغه بیا بله مسله ده. قربان دي شم، کله کله اوس ډاګه وي، هغه بې مالکه وي، خلک حکومت ته ورشي، حکومت یې ورباندې تقسیم کړي، نو هغې کې بیا صرف کاڼې کېدي، علامې او نښې پکې دي چې دا دومره زما شوه او دومره زما شوه او دومره زما شوه. که هغه بیا درې کالو کې دننه دننه دی آباده نه کړي، نو بیرته د حکومت ملکیت ته بیا زی بیا د نه وي،
نو که دغه ځمکې چې تاسو وایئ چې مونږ نه کرلې، نو که دا چېرته حکومت تاسو ته درکړې وي او تاسو صرف نښې نښانې پرې کړې وي، تحجیر او کاڼې م پیښې او علامې نښې نښانې م پرې کړې وي خو آبادې کړې م نه وي، دا خو درې کاله بعد بیا بېرته د حکومت اختیار ته تللې وي، نو دا خو بیا ستاسو واپس نه کېدې چې نه کېدې، دا د حکومت دی او حکومت یې اوس چې چا ته ورکوي ورکولی شي، او که نه دا تاسو یو ځل آبادې کړې وي او دا تاسو کرلې وي، دا تاسو په خپل ملکیت کې راوستې وي، بیا خو ستاسو ځمکه ده، بیا درنه دا څوک اخیستی نه شي، سر دې به خلاص شو. دا مسله به عقیده طور سره بدای اوسنۍ ډیره ناشنا لیکلې، ډیره عجیب انداز کې لیکلې. بدای اوسنۍ شپږم جلد یو سل دوه نوي نمبر صفحه ده، باب احیاء المواد. نو هغې کې باقاعده طور سره په دې باندې لوی بحث کړی چې دا د ځمکو اقسام دي او دا ادا دي او دا ادا دي او دا ادا دي. دغهرنګې دا مسله باقاعده طور سره بحر الرایق لیکلي، پنځم جلد 258 نمبر صفحه ده. دغهرنګې دا مسله الاشبا و النظایر لیکلي، د اول جلد 268، دویم جلد معافی غواړم، دویم جلد 268 نمبر صفحه ده. دغهرنګې دا مسله باقاعده طور سره مبسوط د سرخسي کې هم لیکلي، دی وایي کنه من احیا ارضا میته فهی له ولیس بعد ثلاث سنین حق، درې کاله چې د سره پاتې شو بیا د هیچا حق ورباندې نشته، خو لیکن که صرف تحجیر یې کړی وي نو بیا هغې باندې بیا کار نه کېږي، ګوره ځکه چې درې کاله بعد تا صرف کاڼې ماڼې دي ایښي دي او درې کاله بعد بیا دغه شو، دا څه ورته وي؟ دا ګوره ثم بعد تحجیر له من المدة ثلاث سنین کما اشار الیه عمر رضی الله تعالی عنه، نو بیا تحجیر درې کاله شرط دي، که درې کاله بعد دغه کړي بیا ګوره کار نه کېږي. لو اقطع الامام رجلا ارضا، یو چاته حکومت ځمکه ورکړه فترکه ثلاث سنین لا یعمر فیها، او هغه بعد نه کړه بتل الانتفاع ولاړه د ده اختیار نه ووته. د قرنګي بدای وسنایم لیکي کنه دا صار حق بیا فلا یقطع الامام غیره الا اذا عطلها المتحجر ثلاث سنین ولم يعمرها، او زاد اینه کی اباد اینه کی بس د ده اختیار نه ووته. دا وګوره لو اقطع الامام والموات انسانا فترکه ولم يعمره لا تعرض له الى ثلاث سنین، درې کاله ولا نغي، فاذا مضى ثلاث سنین نو جدري کاله تیر شو فقد عاد مواتا كما كان، دا بیرته مغه ځمکه شو لکه څنګه چې اول بیرته د حکومت اختیار ته ورغله، دی کې بیا د سړي کار نشته. د قرنګي دا مسله فتح القدير لیکلي، فتح القدير 28 جلد او 344 نمبر صفحه ده، دار الفکر بیروت چاپ ده. و تحجير ولي اعلام نخي نخاني جوړول دي، سمي به لانه كان ودي تحجير ولي وي لانهم كان زكوا عرب ول كانوا يعلمونه يا يعلمونه اعلم يعلم اعلام كان يعلمونه بوضع الاحجار حوله، غير چاپيره به كاني ورتكي خودل، او يعلمونه لحجر غيره عن احيائه، یا د دې د پاره به دا کانه ورته کې خود لحجر غیرهم چې نور خلق منه کې چې ګوره پام کوي دلته بن راځي، فوقي غیر مملوکین کما کان هو صحیح، چې درې کال د آباد نه کړ دا بیرته د خلکو شو. نو ټوله خلاصه به در ترجمه کو، کدا تاسو ثابت کړه چې دا ستاسو ځمکه ده ارادي شخصیو کې ده، ارادي شخصیه مې درته سر کې عرض کړي و چې دا ارادي شخصیه دي ته وجه هغه درې څلور قسمه وي، یا بیع وي یا هبه وي یا خلافت وي یا احراز وي یا احیا وي، که دا تاسو ثابته کوي بیا درنه څوک اخیستلی نه شي، او که په دې کې صرف تاسو تحجیر کړی او دا د حکومت ځمکې دي او یا سلطاني ځمکې دي، نو بیا خو د حکومت اختیار دی او حکومت یې چې چاته ورکوي او یې اوس ځان سره ساتي دا هغوی کار دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.